لس کلنه دښمنی د قومي مشرانو او دینی عالمانو پر مټ پر دوستۍ بدله شوه. دلته د ننګرهار د رینور ولسوالۍ په عملي کلي کې د دوو کورنیو ترمنځ شخړه چې کابو لس کاله وړاندې د ماشومانو پر سر رامنځته شوې وه او دواړو لورو ته پکې مرګ ژوبله هم اوښتي وه. د سیمه ییزه چارواکو، قومي مشرانو او دینی عالمانو پر مټ یې د قسم په ورکړې سره روغه وشوه. تقریبا لس کاله کېږي چې دغه دښمني وه او علت د دښمنۍ دا و چې څه بنیادي مشکل دوی په مابین کې نه و. د ماشومانو په سر باندې بس تصادفن کارو. صدیق الله ته ډیر مالی زیان اوښتی و. په همدې بنسټ منځګړو لازم ولیده چې بورا دوی صدیق الله ته $15,000 جبران خساره ادا کړي. دواړه جانبه په حکومت کې یو بل ته عبرت وکړي. په دغه روغه جوړه کې د وینا پر مهال د دغې ولسوالۍ د ابتدایي محکمې رئیس د روغه جوړو په برخه کې د قومي مشرانو او دینی عالمانو هڅې وستایلې او زیاته یې کړه چې له همدې عمله په تېر یوه کال کې دوی سره په ابتدایي محکمه کې 8 دوسیې ثبت شوي چې له جملې یې 2 هغه استناب محکمې ته لیږلي او ډېرې نورې شخړې دوی دلته د قومي تړو له مخې حل کړي دي. مشرانو دا ستاسو د صلحو نتیجه ده. زما اوس پورې دو دوسیګانې خار ته تلي. څو دوسیګانې؟ دو دوسیګانې. دا هغه دی چې د ولس سره زموږ همکاري ده. کوشش کوو چې موضوعګانې دلته خلاص. دلته د درې نور ولسوالۍ چارواکو هم په دغه برخه کې د قومي مشرانو او دینی عالمانو هڅې وستایلې او هغوی ته یې د هر راز ملاتړ ډاډ ورکړ. ګوهرا کورنۍ او د صدیق الله او فاروق کورنۍ ته د صلح مبارکي وایم. الله تعالی دا صلح دراتل کی خسر او ګرځوي. زما مشران نه یو خاص دا دی چې په دې داخل کې څومره دښمنۍ نه پاتې دي. پاغي ډیر خواري وکي. منګ در سره شپم در سره ورزم در سره. بلخوا د صدیق الله او بورا د کورنۍ ترمنځ چې دښمنۍ پر دوستۍ بدله شوه دواړو لورو په شوي پرېکړه خوښي وښوده او زیاته کړه چې بیا ځلې به داسې کوم اقدام ونه کړي چې له امله یې دښمني تازه شي. دوی همداراز دښمني یو بده پدیده یاده کړه او له نورو خلکو یې هم وغوښتل چې د سولې او ورورولۍ لاره دې خپله کړي. کومه پرېکړه چې شوې ده ماته قبول منظور ده او خوشحاله یم د ولس نه او ټولو دولتي چارواکو نه مننه کوم. ټولو نه دښمني دومره بد شی دی چې نور د دې پښتنې نشته چې په چایي په ماغي بل سړي د پته نه او الله دې صلح راولي او دینه باد مو خپل کورونه کې خپل ژوند. د روغې جوړې په غونډه کې همدارس ګډونوالو ته پریکړه لیک هم واورول شو چې پکې دواړو خواوو څخه د بخښنې او پریکړې ته د ژمنتیا تعهدونه اخیستل شوي وو او همدارس په دغه پریکړه لیک کې د پریکړې د ماتېدو په صورت کې د پریکړې ماتونکي لخوا ولس ته د 1500 افغانیو د مچلغې د ورکړې ذکر هم شوی وو. سباون ساحل، وحدت نیوز، د درې نور ولسوالۍ.